ژوند ډک د خمار ساتم، پټ په زړه کې یار ساتم، لوی واړه مې پیژني ستا د کلي لار ساتم، ټول ښکلي راځي ورته زړه پېښور ښار ساتم، خیر خبر د یار راوړي خیال به د ریوار ساتم، هر څوک خپله خوري او څکي سله چا کې کار ساتم، اوس هم په بټوه کې زه ستا د زلفو تار ساتم، اوس هم په بټوه کې زه ستا د زلفو تار ساتم، راوشي نیازک زما غر چینا چینار ساتم. زه د مین زړه د رضا نه بغیر نه پایم، ما کله کله د جانان کلی ته شپه راوړي. هم په دې شعرونو باندې ډېر محترم نیازک خان لالا ته بلنه ورکوم چې راشي او تاسو ته خپل کلام وړاندې کړي. ډېر محترم نیازک خان لالا ستاسو په درون استقبال کې. محترم نیازک خان لالا ډېره مننه ندیم ارمان ستاسو د دغې ټولو ملګرو چې دومره ښه پروګرام یې را جوړ کړی دی او دا زموږ د خوږو یارانو کلی دی چې په دغې لاره باندې راځو. زه پر علي باچا د کلي سلام وکړو، بیا چې دلته راځو نو دلته نجیب هم وینم، هغه هم ناست دی، هغه به هم بار بار کال کوو چې یاره نیازک خانه خامخا به راځې. ما بلکل به درځم، خوشحاله یم چې دې خلکو ته مخامخ یم. وختي دغه یو ملګري ووی زما خیال له تاج وی چې دا ملګري داد نه ورکوي او چغې ووهي، نو دلته دا واحد داسې کلی دی، دلته نور هم بلا کلی دی، خو دلته یو خپلوان دی کرور ورسره راغلی، پلار به ورسره راغلی، لکه څنګه چې کرامت بیتاب راغلی دی نو د هغه پلار هم دلته ناست دی، داسې به نور هم خلک راغلي. نو دا ډېر سنجیده خلک دی او شعر اورېدونکي خلک دی. خدای دې زموږ په ټولنه کې داسې خاموش خلک پیدا کړي، ځکه چې موږ کله هم ځینې مشاعرو له تلي او شاکر صاحب نه هلته خلک چغې وخي چغارې وخي، شاعر ډېر کم اوري، خو دلته خاموشي ده. شاکر صاحب وایي چې تا خو بلوز اچولی دی او موسم هم یخ دی. زه د دې کلي نه د دې لارې نه خبر یم چې زه په موټر سایکل راتلم، ما وایي چې زما سره به دغه هوا بیا څه کار کوي، نو ما بلوز اچولی ورته. شعرونه وایم سایل صاحب اجازت دی که نه جی؟ کاږه واږه روان دي خو پښتانه روان دي، کاږه واږه روان دي خو پښتانه روان دي، زما د زړه له کوره یاران پاخه روان دي، زمونږ په خاوره باندې سیب وداسه روان دي، د پورې غره چینه کې د چا باڼه روان دي. او د غزل د یو دوه شعره درته نور وایم چې جیب لکه مې لږې روپۍ راغللې بیا به هر سړی وایي چې څه شولې، جیب لکه مې لږې روپۍ راغللې بیا به هر سړی وایي چې څه شولې، خدای ستا مخلوق دومره تنګ کړی یم وایم چې په اوږد خوب وده شولې. مننه. یو دوه شعره نور چې څوک دې زما د زړه لپاره تیر شي، څوک دې زما د زړه لپاره تیر شي، هغه سړی دې په دې لاره تیر شي، زه په تیر عمر پسې نه جاړم، زما دې دا ژوند په قلاره تیر شي. او دغه غزل لنډ بهر واله چې یار د بڼو نه سلاسل اخلي، یار د بڼو نه سلاسل اخلي، د لیونو نه سلاسل اخلي، د محبت په چل خو زړه پوهیږي ته د مزغو نه سلاسل اخلي، د محبت په چل خو زړه پوهیږي ته د مزغو نه سلاسل اخلي، بس خو چې مړ دې کړم نو کښېنه قلار اوس د جرګو نه سلاسل اخلي، تا چې د چا په سر پرېښودی یمه اوس د هغو نه سلاسل اخلي، دوی خو به ځان وژني د بل لپاره، ادریس لالا دوی خو به ځان وژني د بل لپاره د پښتنو نه سلاسل اخلي، دوی خو به ځان وژني د بل لپاره د پښتنو نه سلاسل اخلي، زه چې وده شو څنګ په څنګ نیازکه د شوګیرو نه سلاسل اخلي. او دغه غزل به ووایم چې زه په خپل شته کور کې بې کوره یم، مطلب مې دا دی چې بې موره یم، زه په خپل شته کور کې بې کوره یم، مطلب مې دا دی چې بې موره یم، د هوس تنده په ما مه سړوه په ټوک ډوډۍ پسې سرتوره یم، د هوس تنده په ما مه سړوه په ټوک ډوډۍ پسې سرتوره یم، زما د مرګ داو په هیڅ چا نه ده زه لګېدلې د خپل وروره یم، زما د مرګ داو په هیڅ چا نه ده زه لګېدلې د خپل وروره یم، په دې خبر زما پوخ یقین دی چې جیب مې تش دی نو بې زوره یم، بلا مودو شوه نیازکه یاره په یو سړي پسې بې سوره یم.
دغه غزل ووایم چې د هجر شپې دي زه یوازې یم سپي راپسې دي زه یوازې یم د هجر شپې دي زه یوازې یم سپي راپسې دي زه یوازې یم یاران مې پورې زه راپورې یم بندې تنبې دي زه یوازې یم خدای وس راکړې چې ختمې کړمه په ما قرضې دي زه یوازې یم خدای وس راکړې چې ختمې کړمه په ما قرضې دي زه یوازې یم ساقي ماښام دی او د سیند غاړه ده ترخې نشي دي زه یوازې یم هغه زما په حال خبر کې خدایا د هجر شپې دي زه یوازې یم هغه زما په حال خبر کې خدایا د هجر شپې دي زه یوازې یم یا ځکه چا باندې ادبار وکړمه تشې دوکې دي زه یوازې یم یا ځکه چاله زړه وساتمه بلا قیسې دي زه یوازې یم بس دغه یو غزل به ووایم په دغه په مخه دغه ملګري وویل اعظمه څوک بېدمه بې مزیزي چې په لار د میکدیزي څوک بېدمه بې مزیزي چې په لار د میکدیزي نوم د تلو په خوله وانخلې ګنې ساه مې درپسیزي اول حق دې د خور ورکړي بیا په لور دې د کعبې اول حق دې د خور ورکړي بیا په لور دې د کعبې ځي تاسو ځای په اټک واوړئ زما خپې تر مارګلیزي تاسو ځای په اټک واوړئ زما خپې تر مارګلیزي په دې دومره لوی مخلوق کې یو نیازک په ستا پخلیزي ډېره زیاته مننه